السلام علیکم مرګرو یو ریکارډ په باجه باندې تاسو وینې تاویږي پیرونو خوري چې دا د ماستر مظفر خان خوله आवाज دی او کیسه پکې د فرحات شیرینه ده وایره خوندونه ته والی ټول مرګري د عمرم تاسو هم وری نو دا دواړه سیډ تاسو ته په کارت کوم ناشته ما چې دواړه باندې پوي شي د دواړه سیډ وری Thank you.
دا هغه کله کیسه وا چې د فرهاد شیرینه وا او تاسو ډیر زیاتی کیسه داستانونه ما سره لا پاتې دي چې دا به وار په اورو ریدم شیرین او فرهاد شیرینه نورم داسې کیسه شته ما سره خاصه فاصه په کله ریکارډونو نه دا د ماستر مظفر خان کله आवाज او چې تاسو ته دا ډیر مزیدار کیسه وریده.